बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। स्तूरी मेलमाना यो दास खबरवना चितासु डेरा खखकड़ा और यकीनन दागी द खख्तिया वजह दादा चित एबीटी चैनल्स नेटवर्क द दुनिया चिकम स्तूरी दी या द एबीटी चैनल नेटवर्क द आसमान चिकम स्तूरी दी अगर तासो द एबीटी चैनल नेटवर्क पर शीशे बने पर मुख्तलिफ रंगुनो किरदारुनो और पर मुख्तलिफ सिरों के लिए दिली दी। स्तूरी मेलमाना यो दास खबरवना दा चिपदी के दहा स्तूरो जाति जवन द आगुई एफर्ट्स और द आगुई द स्ट्रगल पर हकला खबरी की गई और नन चीज़ हम अपने स्टूडियो के कम स्तोरे रा रवान दे नो खाइसिम डेर दे रणाइम डेर ज्यादा दा अखपल यो जुदा हैसियत हम लरी कजदा से हुएम चीज़ द ए बी टी चैनल्स नेटवर्क द शीशे मुइन अख्तर नो तासु वो यो दम पो हशे यकीनन अगुई पखपल जुन के हर नमूना किरदार हम करे हर प्रोग्राम मेज़बानी या कुर्बन बली हम करे दा का अगर डेर गट अवार्ड शो भी का अगर जमुंग द अख्तर शोज भी या का हर किस्म शो भी दे सरा सरा द सेंस ऑफ ह्यूमर का बादशाह वरते हुए नो हम बगलत नवी जक दुमरा एब्रप और दुमरा ज़बरदस्त चिकम अगुई ह्यूमर क्रिएट कई दागे सरा सरा लिखवाल हम दे आवाज़ हम डेर खैस तलरी द लुयो वड़ो माशुमान उजवाना नो द टोलो फेवरेट तुम पोह शोमा चिता सुतानदाजा उशवला चिन्नन स्टूडियो था मंकम स्टोरे राबला ले दे बिल्कुल जी सही काजी आरिफ महमूद से तशरीफ रावड़ी जी मेरा मेहमानी मनन सासु दरात तक देर रजियात मनन और नन देर पे हॉट सीट माने नाजी हाँ जी तैयार हम जी बिल्कुल तैयार हम जी संगत आसो है माँ तेरी राजीवन अंजा के लगी ची नन जमा सरा पूरा वाक इख्तियार दे और आरिफ महमूद काजी सेब ची दल तक अमनास दे अगर बिल्कुल बेबस दे बेबस है बिल्कुल बेबस है खूब बला खबर दा दे ची जो कुडिर ज्यादा खुशहाल है मची यार अपन लाइफ के मानों सो इंटरव्यू आखली करना माँ को तो दुनिया खल को इंटरव्यू जा बिल्कुल काजी आरिफ महमूद सेब लक लक बेफॉर्मल कम दागे वजह दादा सेब सही दे संग स्टार्स हो खाकी को लक जद दी सीजनों की जमा बिल्कुल दागन इंटरेस्ट दुम रनिश्ता सर सेब इज्जत दजर ने पका आ ओ लक ची दागो सही सिंपल लक स्टेप दारा तो ये काजी आरिफ महमूद यो खो सा सुनुम सर काजी लगी ददी बरात दा बरात क्लियर कई ची वले हां जी औ ब्या गे न पस दा ची काजी आरिफ महमूद چرتا پیدا شی او چرتا لوبی کڑی دی دارت وے صحیح دا جی قاضی سکے لگی چدا زم کاسٹ تے اوکے او قاضیان خو ماشاءاللہ داسی دی لگی قاضی مشکل میڈیا ترازی قاضی حسین احمد صاحب تو مو گورے یو نومو بالکل داسی دا قاضیان او دا مان کی شریف والے چ کم دی دا غوم تاسو تپوسو کہ نو زم چون کہ شروع نہ دا یو کاسٹ دے دا قاضیان زما اگر نک ٹھر نک دیو بیا الت پکلو کی فیصلہ بیا کول جی جرگچ بے کلا اتلنو اس کو خیر دادی چ لک ډیر خلق پکې غا پارٹیسیپیشن اک نو غا ټیم کې به یو مشرو د کلی او نو غا کلی کې بیا زما چ کم اٹرنی ک نک هغه بیا دا فیصله کاولی او زمونږ دا کلی چ کم دی دا تربیلا سیم کې راغله دی او پیدا شوه ز هملټ کې ام جی د غازی هملټ او زما چې کم والد سیب دی د هغه چې کم فیملی دا هغه جی د ټوپه سوابه سره دا غو تعلق دی زیات زما وخت په ټوپه کې تیر شوه دی خو زما پیدا شوړو کوالی چې کم دی جی سبق مې دل تجی ملټ غازی ملټ کې مو ویل پرایمری پورې بیا غی نه بعد جی میټرک ما کمپریهنسیو های سکول تر بلا ډیم نه مې کو جی او بیا غی نه بعد د ایجوکیشن چې کم نور سلسله و بیا اف ای بی بی ای بیا غی نه بعد اف ای بی ای طرف ته خبر ازو خو عارف محمود چې وړو کېو او جی نو ځکه چې مونږ خو چې په چینل کې ګورو نو یو یو وران شانتي ماشوم او داسې او جی بالکل شروع نو وړو کواله کې څنګه دک سيو مجي ها ار وخت سره آیډیا برات لجی بیبی سره سره څنګه ریلیشن او ګران وی ورتا فرانک جی ډیر ډیر ار بچو کې ورته ټولو کې زیات سو ګرانو پته لګی کنه امیت جی او جی بای جان دې زما کاجی شکیل احمد ها دا هغه چونکی ټولو نه مشر مشر دی ماشاءالله نو هغه باندې جی هغه ډیر زیات لکه فوکس دومو او بیا چې کله دا هغه واده کې د اړمبنه واده په کور کې نو بیا دا هغه په حساب سره تیاریا نه میاریا نه سیستم او زه خو چونکی په سلورو ما وځي په خوردبین کې هم نه کار دم یا مشر بچي یا ټولو کې کشر دا ډیر زیات رانه او ټولو نه کشر مې خور دی جی
اغي هم ما شاء الله واده شوی دی ټول واده شوی دی د باقی جسم رخو اندرونه دی دا غوی هم د غشان سنس اف هیومر دی کنه دا یی رجی اغي ډیر ټیپیکل یو مایند سیټ دی کلو کې کوم دا غوی پښتنو اندرونه چې څنګه وی او نو د کلی چې کم جمعه د اجره دا غي کوي او غم خادی وی هغه کوي او زلک دی کې ډیر زیات دا نه يم لکه زتا سوداوم چې شروع کې چې کله د 2004 کې صدا سے ایوټی خیبر چې راغې نو زما غا کلپس ډیر زیات وایرل شو نو زما بیا تروریانې بیا والي سے ته وی چې دا سکی الګه دا سکی یو صحیح او دا ولی دا سی او دا شکر دی چې مونږ دلته د رښتیا مشته نه کړی دا وړوکوالې کوم سوچ کړو چې زبدا سی میډیا ته زم یا بز په سکرین ښکارم شوک سٹارټ کې میډیا زیات سٹارټ مینز کم ایج کې میټرک اوکے میٹرک کی جی ندیم اسلم سے ہم یہ ٹیچر نو الوداعی پارٹی واز ا 9th کیوں منو میٹرک والا الوداعی پارٹی ور کول ار ٹیم کے اگو یہ ایک سٹیج ڈرامہ کرنا نو بس اگر ٹیم کے ہم کے فن کار ہم موجود ہو صحیح نو عدالت ہے او جنے ضرورت پے پیش سنو یار وہ لڑکی تو نہیں ہے دا بس ماں نے جنے جوڑا کھڑا ہو گیا اوکے دا سٹارٹ دا سٹارٹ دا کا ٹائم نہیں جی تاسو هیزیټیشن فیل نه کو کنه نه یار جی سم نو زه تاسو یو خبر کوم شارټ کټ کې دادا یا انسان آرټیسټ ہوتا ہے یا نہیں ہوتا دیٹس اٹ لکه د تاسو چې چا آرټیسټ جوړې نو د ډېر ګرانه خبره ده صحیح دا چې کم دا جراسم دي دا سٹارټ نه لکه دا بلډ کی وی بلډ کی وی نو دا بلډ کیو نو هغه ډیر زیات محنت ونه کو بس هغه ماته وی دا یار دا دا لائنز دي دا ویل دي نو ما یې ډن اما په خنداس کی وی بس هغه نه بعد بیا کالج او بیا هغه نه بعد دا سلسله بیا روانه د وړکو علی دا سی ورانه چ ډیر وهلم په خوړلی یاد دي درته سه چلم کړو سکول کې ما جی نو الکان وی را دا سیمای ششمای نومای سالانه دا لا سمتیانات بالکل بالکل پروټیسټ کو او ما نه لیډر جوړ کو او الله دی وبخي زمونږه هډ ماستر سرور سی وو نو هغه اسمبلی چراله نو بس سار سار ټیمو ټول ما ته یار بس تبنن خبره کې چې داس دی به یو سالانه او کې یو ششمایو کې اسی دا سچویشن اوس سمي ما کې نو لکه کال کې سلور زله به امتحان ورکې صحیح او نو لکان ما ته وینو بس هغه چې اسمبلی ختم شو نو یو پکې لکه داسې بار راغې داسې قطار نه بار راغې جی جی عارف سره خبره کول غواړي صحیح نو هډ ماستر صاحب داسې وکړه آئی او چې داسې لاړم نو اوس را پیدا ما یې داسې دی بولیے ما یې جی سر اختلاف ہے نو اسے اختلاف ہے ما یې جی دا سیمائی ششمائی نومائی سالانہ ما یې جی با یو امتحان پکار دے اور ټول ٹیچران دیو بلتا داسې ګوري پاگل ہو گئے تاریخ ڈولو بوے لیوانے شو دا شو سرور سے بمبیا ډیر کول مایلو ہیڈ ماسٹر ہو استاد خبره دا سی وا اغه صرف دا وے کیا کہا نو چې ما دا سی ورستو کتن بالکل لینڈ مین خالی دے سو کوم نشتا او ځان دا په گراوند کې لاړ یم ایک کان پکڑو او پنیشمنٹ جی ما تا پورا لکه اغه ورځ کلاس ته لا نړم اجازت نو ندیم بلال صاحب زمونږ د میت ٹیچر ہو نما دے بے بہت آگے تمہیں ہاں رہو ادھر ہی تمہارا اور نو بے ڈیر ہی مطلب اگر ٹیم کیجی اگر ٹول نگٹ پنشمنٹ داو چھ بیا سکول نا میں امنوم خارج چھو بیا پر ڈیر مشکلات سارا ابو چونکہ واب ڈکیو نو آگوی بے سفارش ہو کھو جی ایم سیب تا دا نو بیا ری انسٹیٹ شو مجی لکھا بیا واپس داخل ہو کم سبجیکٹ نا بڑی رتنگی دے میں تھا فیزکس کیمسٹری دی سر میں بیخین لے بیا لو جی میں ڈیر زیادہ خواہ ہو دا سٹڈی پیریڈ چھ کم ہو کم یو زیادہ انجوائے کرے دا جی دا میٹرک پورے خو میں ڈیر زیادہ انجوائے کرے پہلی کچی نہ واخ لیں پنزم پورے ماں دا ٹاٹ والا سکول کے سبق کوئی لے دی صحیح صحیح ٹاٹ والا کلی جی جی اب بیا بینچونو تو لارو بیا بینچونو را خود دا گولڈا نیرا چکم ہو دا ففت نہ والے دا میٹرک پورے اب چکل میٹرک ماں پاس کو جی اے گریٹ سراو گریٹ نو اردو زما ډیر زیات خو جی 90 پلس نمبر به مې اغسته جی اردو کې صحیح اسلامیات او اردو زما ډیر زیات خو جی ٹھیک شه نو هغه گولڈ نه راو ای کی هغه ماته اوسم یادیږي چې کله هغه عادي چټي چې کله وشو جی نو بیا هغه کې هغه چولو والا او کس نو مانو سیر دی هغه به جی مونږ باندې بچولې خرصولې نو یو ورځ داسې جی د 5 روپې کا نوټو د 5 روپې یو لوټو هغه مینس نه مونږ کټ کو او فولډ کو نو چونکی رش نو مونږ بیا جی اون چلولو 5 والا په 10 روپو کې استعمال کړ نو هغه په پوینه شو ورسته به خپوي چې کسی بچې له میرے ساتھ
هغه خو مو سره بدري ټکی نو موږ نه کولی کنځلی به موږ کولی نو ما بیا ورته وی یي بہت بورا آدمی تھا جس نے بھی کیا شیخ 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 صاحب جی شیخ صاحب مو خ دار تو وی چې کم استادان د سیو چ ډیر به په بد لگے دی یار جی اس کو نہ لگی آغا ٹیم کی بشیر سے وہ دا انگلش ٹیچر آغا با ہمیشہ یہ وہ جملہ ویلے چھے ایکسس آف ایوری تھنگ از بیڈ دا جملہ با ماتا نرات لے ایکسس تمہیں کل ایکسپیکٹ ہوئے کبھل سمے ہوئے کل میں رٹا ہوا جی آغا ٹیم کی تو آغا با جی بھی آپ دیر زیاد پانشمنٹ مونگلا سزا بیا را کو چھے وحال خوب ہو بلکل جی زمان وقت خوب نن دیر زیاد آغا زیاد دوم چھے دا غیب ہو جب آندے زمان دا انگلش کے اسو ٹکی جی کمی دی اگر ٹک شوی دی نو دی کس پوا جا او لائف کے جون کے ایکسس آف ایوری تھنگ ریئلی لگا از بیڈ بالکل یعنی کہ ہر چیز بہت اچھی دی دیکھ راضی انتہا پسندی راضی صحیح یعنی کہ بہت اچھا ہر چیز چھ دی اخن دی اخن دی اگر یہ جملہ وجی کو اگر جملے اگر لائن زما دا لائف لائن چھ کمو جی پیرامیٹرز ہر صحیح چینج یو دا سی ٹیچر چ ستا سو ڈیر خو خو ڈیر بدر باندې خلگے دو ندیم اسلم سے اوسم شتدی یو جی جمال سے بو اگر میں ڈیر زیاد خو خو زہیر سے بو اگر میں ڈیر زیاد خو خو رفیق چوہان سے بو اگر میں ڈیر زیاد خو خو توفیل راشد سے جی ہاں اگر دلک د ماشومانو د کد د مور او پلار پشان دی جی زما غا ہیلپ کھڑے تو فیل راشد سے اگر بیا جی ایف اے کی اگر زما ڈیر زیاد ٹیکنیکل کالج جی بیا غی نہ پس میں چ کلو کتے چ دا ایف اے سارا دا غا ایکولنسی سرٹیفیکیٹ نے جڑی گی بیا میں ایف اے کو ریگولر نو زب میں چ وائی نوٹ چ مون سر یو سرپرائز کال دے یو میسج دے چا تا سو آو جی ہا پلیز راجی جی چ دا گرو چ عارف قاضی سے یا قاضی عارف محمود سے د دوی استاد د دوی په حق لباندې سوي قاضی عارف کے بارے میں تو میں صرف اتنا ہی کہوں گا کہ یہ ایک انتہائی ذہین اور ہونہار طالب علم تھا اور ہمیشہ ہی ٹیچرز کا بہت ہی اوبیڈینٹ رہا اور اس کی جو صلاحیتیں ہیں وہ اس وقت ابھر کے سامنے آئیں کہ جب ہم نے ایک نوبل کاز کے لیے ایک پلے کیا تو میں نے اس میں بلا کا ٹیم ورک دیکھا اس سب کو ساتھ لے کے چلتا تھا اور خود بھی کردار میں ڈوب جاتا تھا اور کردار کو ایسے اپنے اوپر حاوی کر لیتا تھا کہ لگتا تھا کہ یہ ایک بالکل معاشرے میں ریئل کیریکٹر کا کردار ادا کر رہا ہے اور خاص طور پہ یہی جو باتیں تھیں اس کو آج جو ہے وہ آگے لے کر آئی ہیں اور اب قاضی عارف ہے جس کی دنیا میں ایک پہچان ہے اس کی سب سے اچھی بات یہ ہے کہ اس میں عاجزی ہے اس میں میں کا آنسر میں نے نہیں دیکھا اور ظالم جب اسے ملتا ہے تو پاؤں میں بچ بچ جاتا ہے اور ایک ہونہار اوبیڈینٹ طالب علم کی حیثیت سے بہت عزت سے نوازتا ہے اور اس میں جو ایک بات ڈرا بیک ہے اس کا وہ یہ ہے کہ اس کے پاس اب ٹائم نہیں ہے ہمارے لیے بہت کم شاز و نادر ہی کہیں ملاقات ہوتی ہے لیکن میری دعا ہے کہ اللہ میرے اس قاضی عارف بیٹے کو اور میرے تمام اسٹوڈنٹس کو دونوں جہانوں کی عزتیں کامیابیاں اور کامرانیاں عطا فرمائے آمین استاذ خو استاذ ڈیر صفت کڑ لو جی ڈیر زبردست ٹکو کے اور وہی چڈیر ذہین طالب علم سب دی خبر من دی ڈیر زیاد سرپرائز ہوں چھ دا ندیم اسلم سے پورے استاس اپروچ چھ نو شو بس جی دا ہو ریلی سرپرائزڈ اینڈ ندیم اسلم سے تھینک یو ویری مچ سر بہت شکریہ اللہ آلویز بلیس یو سر کیا خوبصورت آپ نے کہا ہے لیکن آپ نے بہت تعریف کر دی ہے سر بالکل جی تعریف ہم ڈیر زیادہ خونا جی زما پہ خیال کہ استاذان ہوتا ہے دخپل و شاگردان ہوتا بھی آو جی پتہ بھی سمرا تعریف چی دے آگا قابل بھی وڑکوالی کی دوی غصہ و دوی وحل ٹکول زمونگا دا اصلاح دا پارے بھی دا کلی جوان یعنی کہ بالکل انٹائرلی ڈیفرنٹ بھی دخاری ہے لگ رہا تھا آگے سے گلیمسز رہتا ہو خیال بیر مزیدار جوان دو جی کلے ہو یو مطلب خوڑنو کی لمبل لاتین بون فائر اگا باورچی خانہ اگی کی اگا چکم اگا انگیٹی گنتی جوڑی اگا دا ہر سمیلی دلی دی کتلی دی بیا دا گیر چا پیر خلکو سر دا زمون دا قاضیانو فیملی با یو لائن کیو جی بیا دا مخامی یو کور کے روٹا ہے دا غرما بل روٹ کور کے روٹا ہے بیا کرکیٹ سکول تا چلالو واپس رالو نو بیا کرکیٹ نباد چکل رالو
نو بس بیا یو کور تھا بل کور تھا تھگ را تھگ چم گوانڈ بیا زما شوق ډیر زیاد چیز د جامع گنڈل از د کم زما یو دوستو عزیز گل اغي په بیٹک کې زما کې ناستل دا کلی کی ګرځیدل کیرم بورډ بیا نواز انکل یو نواز بای جان به موږ ورته د اغي یو وړو کې شانتی دکان اغي کې دا چارانے آٹانے باندھے گا بند میٹھا بند اغستل چھو سارا خوڑل رس کیک دا لگژریزو زم لگژریزو وی سی آر نوے نوے ہو بیا بے ٹک کے کناستل پٹ پٹ دس دس روپے جمع کول او بیا فلمون قتل کم یو اداکارم دیر خواہ ہو اگا وقت کی جی امیتاب بچن جی صحیح او ہیروین ہیروین کی جی تاسو با یقین میں نہ راکھی میں ڈیرا زیادہ خواہ راکھی اس طرح کے ڈیرے مزے اگر مطلب لنڈا والا کا قد کم ہو خدا گی شبان اعظمی میں ڈیرا زیادہ خواہ جی یا پاکستان کی خبر ہے کویتا سو نظم شبنم ڈیر زیاد بابرا شریف او بیا جی وحید مراد داغی باندے خوجی زمڑ کے دم شمی مارا صحیح ډیر زیاته مې خوښه وه د هغې سوبر هغه فلمونه چېرته داسې هم شوي چې تاسو وی سي آر راغوښتلی فلمونه ګورئ او مشران راغلي او څه غوسې موسې لس پیرې داسې شوی دی د وی سي آر هیډ به خرابېدو نو موږ به تاسو کې چا سره وی لوی لوټ شته څه به کوو هیډ سپا کوې نو لوی لس والا لوټ وو ابا هیډ کې ببو یو راغه بیا اب پیتا بھی ادا سے چلے دا نو لاسٹ فلم ما تے یاد دیجی دا میتھا بچن راغلی ہو خدا گواہ او بیا دا دلیپ کمار سے وہ دا راج کمار سے والا فلم ہو جی سوداگر سوداگر صحیح دا لاسٹ آگا مووی زو چی کم ما جی پا بیٹک کی قتلی دی خددارا دو یعرف چی کور کی با مور نا دا سر فرمائش کو آگا وقت کی خوبا غٹ ٹولو کی غٹ لگجری بسا و پراتر علا پخا کا او یا انڈر آلا فرائی کا اس خود وڑو جون بل شانتی دیکھے نا زمون آغا بل شانتی امی روجہ کی چکل پیشمنی ٹیم را گئے نو آغی تدا پتا وچے عارف پراتے سرا ملائی او آغی دا پاس چینی ہے چاہی او دائش خوری او بیا دا شپی چکم سالن اسپیشلی زما فیورٹو جی آلو مٹر خوریا کی آغا چی جوڑا شیخن جی آغا تک تک اسم دیر زیاد نو امی بیا اسپیشل آغا دا بڑو کشن دی آغا کٹوے نوی جی دا غی کی بیا جوڑو لے مالا بیا جی گوش شل جم چکمو ٹپر رو وخا دا غا میں دیر زیادہ نو امی بیا میشا آغا بیا ویارا چنا دا عارف پرمائش تی دا بیا مونگ جوڑو کانفلیکٹ پکی دا ہو چی ابو چونکہ دا پختون داغه بیلټ نه و امي چې کوم و دا دی بیلټ نه واجی نو کانفلیکټ برات ابو بل سیزن به خوخه ما ته جی دام یاد دي چې کله ابو ډیوټي نه راتل جی امو واړه واړو نو هغه ټیم کې پول اور کلی امو راتل اخبار سره نو موږ به داغه انتظار کولو بوت پر زغه اډیشن به چاپ کېدو چې ټول رونو په انتظار اول به یو آسف به زبې اخلم ما به زبې اخلم وېد بای جان به زبې اخلم او بیا ابو چې کله غرمه کې روټه خوړل کنه جی اغه نه چې کم سالن پاتې کېدو نو زه په داغي انتظار کې وم چې دا سال حالانکه ما روټه خوړلې اوکې نو هغه په انتظار کې وم چې ابو نه چې کم سالن پاتې شي زه به هغه وخورم نو یو 30 سال ما ته پته ونه لګېد چې ابو جان بوج کې هغه سالن ما دا پاره پرې خو چې را دی به خوري نو هغه سالن نه بغنې ما روټه یو هغه سالن به ما هغه کې چې کم ټیسټ عارف مور پلار دا سي نعمت وی چې انسان نه هېر کیږي چې ژوندۍ وي هم وسره ډېره مینه یو چې نه وینو بیا هم نو کله چې دریا چې نو جاړې ابو مې ډېر زیات یادېږي ډېر زیات ابو سره مې ډېر زیات یو فرانکنس لیول او کله چې زما د واده خبره کېده یا بل سم نو هغه بیا همیشه ما ته دا وي چې ډیسیژن بستای زه به تا سپورټ کوم او هغه ټیم کې زما ایج صحیح جو خو بیا چې کم ځای کې هغه لوبالی غونتې ژوند نو ابا ما د پاره به هر څه کول ډېره زیاته مینه به کوله جی ډېره زیاته الله دې وبخښي الله دې وبخښي خوشحاله په دې یم چې آخري ټیم کې زه ورسره وم او د هغې چې څونه خدمت کېدی شو ما وکړو لاسټ یوه جمله وه ابو ته چې ما وې اکسیجن او دا سیزونه لګېدلي وو او داو جان را سره الله دې هغه سره مې عزت خو کې لاسټ ټایم کې سیفیو داسې شبیرو دا نور مرګری ټولو شاه اسماعیل دلته هسپتال پر ډېګ نو لاسټ ورډینګ دا او چې هغه همیشه به یو خبره کولا ټول رونو ور سره ای باندې کارډیک ارېست راغې انجینر رالا
نور داسی پرابلمز رال ملٹیپل آرگنس فیلئر پکے رال ہمیشہ بوی چی عارف چرتا دے حالانکہ داغی ٹریٹمنٹ بہ بہترین کے دو بھائی جان بے کو لی دی سے بے کو آصف سے بے کو دیو بے کو لو ٹریٹمنٹ خواہ ہمیشہ یہ خبر کو لے چی عارف چرتا دے زی چی بس رسیدم نو آگا بے چی اس ڈیسیجن ہو کہے نو ابو نو میں یو زل تپوس کو مائے ابو دا تاسو ولی دا انتظار کوئے دا خو 24 گھنٹے زل لیٹ شو ماں لاسٹ 2010 کے کا 11 کے زب مظفر آباد کیوں ماں کیٹو شو میں کو لنو التا بس اطلاع را گیا را چی ابو باندے دا سے ارسٹ را گلے دنو بیار آ رہی ہوں نو ماں بے آپریٹ ایک ہے وہی ابو نمانی وہی چارے پراشی بے آپریٹ نو 12 گھنٹوں بعد چیزے لارم ببو تا ماں ابو دا تاسو سو گلل وہ لے آپریٹ وہی ارت ترازی نو ماں تا تحفظ احساس کی گی چی ترالی تب میں اس بچ کے او نورنو مومو خو آغا بیا دک خبر کولا نو لاس ٹائم چکلا دا آغی آغا ڈیتھو شو نو دری ورزی آغی کوما کیو نو ما ابو تا یو خبر اگر ما یا ابو دی زل میں بچ نکڑی شو خا اس راز استاسو لگ د و استاسو د ملګرو چې یو داسې ملګری چې د وړو کوالی نتا سو سره لوبي مر سره ډیری کړي جګړه مو سره ډیری کړي دي اغه اغه سوکو اسی خو ډیر دي د شیطانانو یو گروپو صحیح دا ری چیرمنو مزه صحیح او بس چې کما اواره ګرځیدې چې موږ نه کړې کنه سکول په لیول حساب سره نقل او دا او دا او بیا بس اگر یو دو پیریڈ مخ کت لے او بس کے لگا بدماشی سرکاری بس نو پک اینڈ ڈراپ کرتا نو اگے کیا سیٹ اف فرنٹ او دا او ڈرائیورانو سارا کھٹیڈ گپ سکولیاں نو خلق ڈیر تنگی کنا او بیٹری پونو کی یہ ولت پکے دا سی اوچ مانا بڑی سخ یری دو اگے سارا ما لگا زتا اس فرشتیا و نو ڈیر زیاتی یری مدا کڑی دی چھا اگے میں ہمیشہ تنگول عمران شیخ نو مو چکر ما میٹرک کو اگے نہ بعد ما تا ریئلائز شو چھ یارا دی الگ سر کو ما ڈیر زیاد نہ انصافی یعنی کڑی دی صحیح دا گی کاپی یعنی پٹول دا گا بیگ نہ بیا گا دا ڈیر یو بل ٹائر الگ کو اگے سر میں ڈیر یو خو زما کلاس فیلو وفات شو دا دو کال مخ کی کال مخ کی غازی کی ٹائر اگا وفات شو غم ڈیر نر الگ کو ڈیر مزیدار الگ کو نو اگے کہ عمران شیخ تے چکر ما ریئلائز کو داگی امی با اکثر ما تا بوی چ بچے تا سو ولے دا تنگ وے الگ دا جس ولے تنگ وے اصل کہ ما بن تا گول ما در پشا چ کم اگے اگے بت مکا کولی دے گروپ او اگے بیا یار تنگ ہاں نو دو چون کہ بیخی شریف ہو نو بیا ما دی سر فرینڈ شپ کو ما نہ اس بزدا دی کفارہ دا کو نو بیا فرینڈ شپ بیا ماشاءاللہ ډیر مضبوط شنن سب دبئی کی دی صحیح آو نو ولے نہ راضی چ دا عارف صاحب د ملګری سره لګ ملاقات کو تپوس کو چې قاضی عارف محمود دا غوي څنګه ملګری ده السلام علیکم میرا نام عمران شیخ ہے اور قاضی عارف میرا بہت پیارا اور بہت پرانا دوست ہے ہم لوگ ہائی اسکول میں ساتھ تھے میٹرک ہم نے اکٹھے کیا اور کیونکہ قاضی عارف ایک بہت ہی پیارا اور بہت ہی اچھا انسان ہے اس لیے ہماری دوستی آج بھی قائم ہے اور اس کی سب سے اچھی جو خاصیت ہے وہ اس کا پیشن ہے ٹورڈز ہز فیلڈ اور اداکاری کا اس کا پیشن ہی اس کو آج یہاں پر اس مقام پہ لے کے آیا جو کہ ہم سب پرانے کلاس فیلوز ہم سب دوستوں کے لیے قابل فخر ہے قاضی عارف کی ایک اور بات جو مجھے سب سے زیادہ اچھی لگتی ہے آپ اس سے کتنے عرصے کے بعد بھی ملیں ہمیشہ ایسے ہی لگتا ہے جیسے ابھی کل ملاقات ہوئی تھی جو بہت کم لوگوں میں یہ خاصیت ہوتی ہے اور اسی وجہ سے وہ سب کے دلوں کا تارا کہہ لیں یا ہر دل عزیز ہے ستاسو دا ملگری خو ستاسو صفتو نا او دا عمران اس بابا شو کنا ما ورتا ہوئی میں عمران دا دی زن ندی سے جوڑ کری دی ویز دا رنگ نکو ہوں چا سنگ تاسو کوئی دا بیختلا عمران اس ماشاءاللہ از خپل بزنس کئی دیر ماشاءاللہ دیر خدی دارا تو ہوئی چی دغا خود یو دا بڑکوالی اگا پیریڈو بیا ستاسو لو بی ورانی او چا سنگ مونگا دل تا تاسو چینل کی بینو چا تاسو جولی پرسنل یہی پرسن یہی او اگی سر سر جی ویٹیم یہی نو خلق امیجن کولی شی چی بڑکوالی بسنگ بیا زوانی طرف ترا لے نو ماشاءاللہ خستم یی نو زان تبم ہیرو ہیرو وے یار یی ہیرو می چرتا ہم نو وے دا غی ریزن دا یو ہو باڈی سٹرکچر مڈی رو وی کو دا جی دا وڑ کوالے اگتا سور دے دا وا وا خان دے مون سر جی یو تر دے زمون بس
اوکے دا سٹوډیو کې مونږ تلیو جی دا هغه وخت تصویر دی او آی تھنک چی دا د میټریک دی جی دا پرفارمنس جی اوکے ابیا دی کې یو د بل هغه جنې غونډه جوړه ما غبي کې دي شي تاسو ښکار شي دا ما سره هغه الګ د ټایر چې وفات شو جی دا هغه میټریک والا هغه تصویر اوکے بس یو لوپټه چرته کور نه برابر کړي دا حسن بھائی دی دا قریشی سے زوی الله دی وبخي او دا جی ز ټوپای کې ما او خپل دغه کور دی زمون دا جی دا کالج هغه چې کم هیرو ټایپ لو پرانو والا دورو دا دا جی بیا ز جاب میکو دا هغه زې والا دا پکچر جی دا دا خو جی ټریپ تلې زم سکول او دا بریت مریت او دا بس خانی اسی چې تاسو فیس ته بند ګوري نو لګی چې دا یو وران ماشو او وران مو جی ډیر زیات یو شریر ماشو دا جی کیپټن کوکس دا یو فاست فود هغه چې کم ټیم کې و هغه ټیم کې دا دا بجی اسی دی وخت کې وختو ته وګورې کنه او جی او هاي هاي دل کې ارماسو مې بګې ارماسو مې دې دې لکه وګورې او جی او دا جی چې کله مې وادو کو نو دا واده د پاره غجینې دغه فوټو مې مونږ لګلې او جی چې ټول یو کې خسته تصویر چې هغه ورو لګې هغه او جی دا دا اوس دا حمید علی خان سے بچی او جی التبا فاسٹ فوڈ تبه راتلل دا فاسٹ فوڈ دی جی دا ټیم کې به جی بس دا سیوما دا حمید علی خان سے د نن نشل کاله مخ کې صحیح او جی دا دا انور سید دا ما بجی اسسٹنٹ ہوما ڈرامی اسسٹم ہو اسسٹنٹ جی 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 او دا جی دا وګوره ٹیپیکل دکلو بالکل او جی کوکنگ سر میڈی زیاد شوق بابر بھائی دے دا ہیڈ شیف ہو جی دا میں اس سٹائل یو جوڑ کھڑے ہو بس اگر ٹیم کی جی اگر وقت دا دیر ان سٹائل ان ان سٹائل ہو جی او اگر وقت دا بس دیر ماشاءاللہ دیر مزیدار سسٹم ہو دا جی دا خو یو دس تصویر دے دا سے فلمی سٹائل تصویر دے اگر دا سلطان رئیس ساشا کنه دا سی سلطان رئیس ساشا ساشا دے زکه سٹائل خو اگر دے خو اگر چی دا ټول سٹایل دا دا واده واده سسٹم نظام کیمرے بھی اگا اگا کم فوجی والا کم یو دا سی اگا کیمرے فوجی والا فوجی والا نو دا میں فوٹوان میں بدا گا انٹرنیٹ میں انٹرنیٹ دا سی نو جی نو تصویروں نے کہ مجھے تصویر خراب لو نو دا چ سونا تا سو دا ہیرو شپ والا فوٹوان گورے دا ټول دا اسپیشلی متاثر کن غنتی رشتے دا پارا سمر جی نے کہتا اس دا پارا کتلی وی یہ رجی یو ریلی تا سو ویم یو پنزش پگ کویدنی مات شوی دی کویدنی مات شوی دی مات شوی دی یو کویدن جی مات شوی وا چې هغه زما د ابو دوستو دغی لورو اوسم دی ماشاءالله الله دی ابو سره ډیر خو کی دغی چې کم مشره خور وا هغه ته ماما باجی باجی بوي نو باجی بوي چې بس د عارف واده به کور کی کیږي هر سو شو هغه بکسه مکسه تیار شو او بس ډنګړ دت ډنګړ لاړو ولته نو میاش پس جی هغه بکسه واپس راځه میں اس پاس کے بکسا واپس رہا ما اگر چوں کہ دابو دا فیملی دا دوستو دا صحیح اسپتال کی اٹی جی وی اسپتال کے نو اگا ما تا پوسو کچھ دا ولی وٹ از دا ریزن نو اگا جنے بہ لاسٹ ٹائم ما سره خبر کڑو یار یو ار کارڈک پیشنٹ ستا دا لائف پتہ نہ لگی سبب مرشی او دی پوجا باندې مون دا رسک نو شو اگستے نو لکه څنګه مون ته خو سه پوره پته نشته چې مون خو وایو چې به اٹس کال بلو بیبی اینڈ شروع کی چھا ہول وی او بالکل جی اوزم ڈاکٹر صاحب دے جنرل اظہر محمود کیانی صاحب ریٹائرڈ جی او سر ٹریٹمنٹ ہم روان دے او مشر کامران صاحب تم پتہ دا او اگیم کلا کلا ورڈ شی او ددی تا سوچر تا غلط فائدہ چا تھا کڑے دا چھیر زما گورے یار مشر چ کلا غصہ شی نو زبے لگ دا سے ساخل وے اوکے چلو بلاؤ اس کو بلاؤ غصہ شي کنه صحیح اب بیا غتا احساس وشي چې یار حالانکه مشر پخپل عجز مطلب ډیر زیات اغي کرایسس کتلې دی خپل لایف کې کنه کامران صاحب بالکل نو چې کله اغا ما ته ګوري نو بس اغا ما ته همیشه امپورټنس راکړي نو دا کوی دن چې ما ته شو
ما د سړي هغه جنې جو خپوما چې دې جنې ولې داسې دا وې بل سر ریزن به خو چې لړکا نه پسند اس کیات نه نه ایجوکیشن نه نه پیسہ نه نه دانی یہ کہ یہ مر جائے گا تو میری لائف کا کیا ہوگا دیٹ واز ا ریزن لائک ا سٹوپڈ ریزن او هغه مار شو بیا امی طرف نه دینه دلته جیلم کې او زید نه وی بس دا عارف وال تک یلته چې زلاړم نو بس میاش پاس بیا صندوق واپس راغی Like, satay, satay, satay. Five years, my break was. No, chidda, kuidanu shwalo, no, de bani khum, tadir yare, de chibas, nan sundak, wapas rado, sabas sundak, kuidan khunor, da, wo, darek, wa, da, wo, pa, las, radu, ki, da, she, ho, sho. Zaka, chi, baby, im, yare, de, le, wa, de, raziata, o, tulu, ba, we, chi, arif, chi, amin, kai, fa, uran, draz, war, ka, ar, satay, aru, zama, ka, as, arif, padi, khu, yodir, zabardas, film, judi, ki, das, judi, sanduk, ki, wapsi, aga, bakse, chi, mi, kateli, Ab akshu ki mein khpal saman da katal chi saman ko pura de ghar bhai bas be wapas jo da perfume khwati ne isti aghi double pakiwam chu kana da wa de chu da arrange marriage jo arrange jo ji totally arrange jo zama da abu yo dost mahmood se balla di u bakhi alla di u bakhi dir time ush chi mulaqat ne chu da aghi misses ho ji a aghi misses chi kama wa agar fatanti agar da rishta ho katala Da suli de la jine ka na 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 ji che rishta ho katala ma da abu year laad shwe gora dal ta satellite town ki ji che satellite town ta zalaadam december mayash tu ji ma ta yaad de kal 2001 december 2001 december okay 2010 december che zalaadam aga jine ta aga drisalur khoin dewe no che di jine sar zamilaw shuma no ma ta aga jine we ji تاسو ټول سره ملاو شي خټک دی کنه ماشاءالله نو هغه ماته په پښتو کې یاره داسې کار دی د انټي بتاست هر څه به ویلي خو یاد ساته زما ایجوکیشن دونه دی مونږ سره پیسې نشته دی دادی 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 هر څه سپیس کې خبرې وکړې وی ګوره زپد دی دونه نمبر باندې مان مشره چې کوم د اغه ملا واده نه شوي او دام نه دی شوي دام نه دی شوي دا تاسو زکوي چې تاسو پته یې اوکې نو داغی سٹریٹ فارورڈ خبر ہوئی 10 منٹ بس ما ڈیسائیڈ کچھ برڈن او واپس لاڑم نو 16 تاریخ 16 دسمبر باندې مور پلار رالل دلتا نو هغه ٹائم کې زه کیپٹن کوکس میں چلو ایک میں جاب کو نو هغه چې رالل نو هغه هم ډیر زیات خوښ شو نو هغه ته اوس دا پته نشته سلور خوین دی ناشتی دی نو امی غلطی سره قبول ته وې چې بس دا می قبول ده نو هغه پکې وې دا نه دا بیبی خوستا بیبی ما شکی خا وی خا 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 بیا دعا کو نو بیا دا زما وایف چی کما وادا چی سمین سمین خبرو کری بیا ما دا دا نکا زمون چی کما شو جی اگا پا دو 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 هزار دو باندی ہو جی خای جی سیکنڈ فیبری 45 ڈیز کے دن ندن نا دا خبر کلیر شوا وادو شو جی نکا شوا ولی ما دا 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 نو مینس کے ٹائم ما تا هغه ټیم کې پته نه لګی دا خو امی ابو به وی چې بکسا واپس را دي شي یو ور هپی واده نه ډیر زیات خوشاله په زکو ما جی چې ما خپل وایف ته دا هغه کیسه وکړه خپل کرش والا ما وی چې دی زما کمرې ته ځین ور طرف ته فوټ وان دی نو فلم والا شي نو کنه نو غم نو لوي کړی نه کنه دا سبب نو هغه ما جز چراله وی خیر دی دی دا هغه هغه وصلا هغه دا هغه سیستم مې ډیر زیات خوښ شو بیا پرابلم زو لکه زمونږ رواج کلی کې پاتې کې دوه والے هغه سسٹم دا او چې پنده اسلام آباد کې بدغه صحیح نو ډیر زیات مسلې مسائل دي بیا فائنانشلی ز وی کومه کمزور ما ابو زما سپورټ کول خو کمزور ما جینا او شو بیا او 2004 کې جینا او شو او بیا غینه بعد چې کله خراب شو ظاهر دی یو سټیټس چینج شي کنه پخپل اول تاسو زوی وی بیا هسبند شو بیا چې پلار شو او نو سفی د جینا دراتلو سره ما باندې لکه یو ذهني تور باندې بوج زیات شو چې ما ته قدر راغې د خپل پلار او د خپل مور چې را دا خو د جینا سره ټول شپه به جمعې کې داسې هغه به جوړې ده نو
سمسله واغه ماشومان نو ماته د خپل مور او پلار چې کله جینو شو جې دا غینه بعد د مخ خپل مور او پلار سره په سخت له جک جواب نه دی ورکړي اسه باندې ورکړي په دومره سختو باندې ماشومان لویږي الله ما بابا ثبوت هم دغه خبر غوما چې سم وایي چې قبول ده هغه وې دادی او کور کې جوړو او دادا ما چې ټول نه زیاتې د پلار او د لور ډیره خسته رښتې وي آه ها نو چې رور واغه لوی ده استا خبره ترې ستا ملګرتیا است زما د لور په تربيت کې زما د خزه چې کم لاس ته غډې زیات دي ماشاءالله کریډټ ګوز ټو هر ځکه چې ما شومان ډیر زیات خپل مور سره پاتې شوې دي ما سره دوه وخت ډیر نکو یو مې زوی دی یو مې لور ده جی او د لور نوم چې کم د قهیل قاضی ده خو جینن زما یو پټ نوم فلم کې غونډې مې دغه ساتلو جی اول نه ما وی چې لور به وشي جینا به قهیل چې کمو جی دا د جنت یو دروازه ده دا زما والد سب د دین نوم سبحان الله او بیا چې کله دا قاضی محمد طه شو دا غي نوم اول سبحانو خو بیا ډیر زیات بیمار دا نو بیا ابو ویچ نوم بدل کا دا درون نوم دی بیا محمد طه کا سس ایج کی دی ساسو بچی سبحان از 13 ناو اینڈ جینا ماشاءاللہ 17 ماشاءاللہ سنگ چ ماتا صدا خبر وکړه ل چې د پلار او د لور چې کوم رشتہ وی ا ډیر د مینې نه ډکوي نو راضی چې دا خبرې ترې د لور د خلینه په خپل وور میرا نام جینا ہے ویسے تو میرا اصل نام کہیل قاضی ہے لیکن میرے بابا نے میرا نام جینا رکھا ہے میرا نک نیم بابا سے مجھے ہمیشہ اتنا پیار ملا ہے اور مجھے کبھی بھی کوئی کسی قسم کی ٹینشن کرنے کی ضرورت نہیں پڑی بیکاز ہمیشہ میں نے جو مانگا ہے الحمد للہ پاپا نے ہمیشہ مجھے دیا ہے اینڈ اسپیشلی لو جو بیٹیوں کا پیار ہوتا ہے مجھے اس کے لیے کبھی بھی سوچنا نہیں پڑا یا مانگنا نہیں پڑا لیکن کیونکہ پاپا نے ہمیشہ مجھے بہت پیار دیا اینڈ آئی ریئلی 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 لو مائی ڈیڈ بس میں یہ کہنا چاہتی ہوں کہ مجھے پاپا کی بہت یاد آتی ہے اینڈ آئی ریئلی وانٹ ٹو سی ہم سون سو ان شاء اللہ میری پاپا سے جلدی ملاقات ہو جائے اور مجھے بس یہ ہی چاہیے اور ایک دو چیزیں ہیں جو مجھے نہیں اچھی لگتی پاپا کی It's only two. ایک چیز تو یہ ہے کہ وہ غصے میں بہت جلدی آ جاتے ہیں I don't like that کہ وہ غصے میں جلدی آ جاتے ہیں اور دوسری چیز یہ ہے کہ جب غصے میں آتے ہیں تو چاہے جس بندے کی بھی غلطی ہو جی د جینا خبرې تاسو واورې دي او څنګه چې ما وړاندې تاسو ته ویلو د پلار سره د مینې دومره بهترین دومره ښایسته انداز ماشومان هم چیرته دي دی وخت بهر وی جی ہاں یو ایس کی دی صحیح نو کله زئی تاسو بیا غو سره ملاوي دو ڈیزل خو کووډ پوجا باندې دو کال پکې کې پراغه حالانکه هر زل زل کا کال کې دو پیری زم صحیح کله یو زل زم ٹھیک شو نو اوس دادا چهره کا نو یقینا ظاهر ده چې کله داسې موکي اختر وی شوقدر وی نور داسې موکي تاسو به واړه ډیر مس کوي یار جی ډیر زیاته کلی کې ټول جمع شي ټول سره خپل خپل ماشومانی زه خپل بنین پسې ګرځم زه خپل جورابو پسې ګرځم اغه استری پسې ګرځم دا نو ولادي مطلب خو کی زما د خويندو سره اغه راشي او خورزي راشي او دی بیا زما نه نو مونږ ته خو ګور لکه نور خبرو کې خدا د دین خبره کو نه کو د سلور ودونه کې نو یو دویم بعد وکي ها اوس په سوس خو جی ها لکه دا زما دي مشورې ته تاسو انتظار کوو اکچولی زما په باره کې پوره خاندان کې دا خبره وا کته سوسن پابند کول نه غواړي نه جی دا خبره نه ده سټ ټیکنیکل ایشو زوم دی او بل خبر ده چې زما په خاندان کې دا خبره به کېده چې عارف کال دو کال نه زیات واده به نشي چلے دي نشي ساتلی اوکي ماشاءالله دا تقریبا 19 کال شو او کریډټ زیات زما د خزه ته بالکل هغه چې کوم او سټارټ کې تاسو خبر ورکړل کوم صبر وکړه کریډټ ګوز ټو هر خو زما په خیال کې په دې اکل باندې ما غوښنه پښتنه وکړې شي نو هغه به شي بالکل جی زما طرف نه اجازه ته اوس هم دا ورته یو خبر دام ده کنه چې مونږ کله استاسو یو پرسپشن دام جوړ دی چې تاسو ډیر زیات چې دی هغه چې یو زنانه چینل تراشی یا نوې اډیشن یا سي نو تاسو په ټکو ارزه کې تاسو موجود دي د دې ریزن دا رښتیا دي نو دا ان میرډ طبقه کې وی ډیر خلک دا خبره دا سی ایج کې خو میرډ ډیر خو کې اسې دا وې خو تاسو چې ځان ته ګوره دقه سي هر جنې چې خپل ځان ته وګوري هغه په دقه خبره کوي چې یار مېرې سات تو اسنه اسه نه کیه خلک دا سی ما سره خو یو پر سي دا یو دا سی بس افواده چې بس دی باندې زم امین کوم وا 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 نو تاسو دومره افیرز او دا چرته دی یو دو نمونه واخلې
ریئل کی ویم تاس کا بیفور 30 بڑگڑم دڑم مر سروان دی خو داس زویم چ سنگ تاس زن نہ داس تا پوچھ کے یار عارف کو ما سر دن تاریخ پر داس ارج نے چ قبل د گوری نو دا یو بس داس اس کے ساتھ اچھا اس کے ساتھ اس کے نشتا بالکل دا خبر یو داس ہم دا زب کتو تم ویم جان لا جاڑم چ دا سوک نشتا نمونا ما سر تڑلی دی یو عارف سکرین باندے لک دمرا دسی مزاق کی یا چې دی هغه خپل کو هوس سره چې دی هغه دومره یو کمفورت لیول جوړی چې هغه نه مزاق جوړ شي کاغه نیو ایئر شو وی کاغه د اختر وی نو کتون کو ته داسي لګی چې ر دا چې دی کنه سره چې په سکرین سره چې کل هوستنګ کې هغه ځان لې یو دنیا دا خو اوس زبدا تاسو کوم یقینا چې ولې چې د ای وی ٹی چینل په شیشه تاسو ناسي او څنګه چې ما تاسو وی چې کل د خیبر ټی وی نوم راشي نو ټولو کې مخ کې چې ذهن ته دودري نمونه راځي سر فہرست پکی چې دی قاضی عارف محمود نوم راځي یار جی اصل کې زه کلم د ای وی ٹی خیبر په والی سره خبره کوم نو زیات ترجمه چې کم کولیګ زم دي دوستانو دی وی چې بټ رنگ کې دا څه خبر نه ده زما په لایف کې چې کلا صحیح ټایم راغې لکه د جون نه مزه غستو والا نو هغه د 2004 نه اوسه پورې دی چې کلا ما ای وی ٹی خیبر جوائن کو څنګه راغلی زما یو دوست جی کاشف صاحب ز گلگت کیو مجی اغه ماته وی د پختو یو چینل راضی ترازی ما خصم ڈانسونه کوم ولی نه ز چرالم او دلته خالد راجا صاحب یا رهیز د پرسن کنه خالد راجا صاحب اغه زما اډیشن واغستو گلشیر په کیمرا باندې او عاصم قریشی صاحب سره زما ملاو شوما نو چې کله ما اډیشن ورکنو خالد راجا صاحب اصل پختونه صحیح آدمی ہے اپ پختونه پویدا غلط پلت نه وای نو اغه به کله وی ابھی کوکنگ کرو ابھی لائیو کال لے لو خالد راجا صاحب ابھی یہ کرو ہی از ماسٹر آف لکا خالد راجا صاحب نے از دکڑا ما ٹیکنیکل از دکڑا خالد راجا صاحب نے صحیح دازا اوے ما جی کلا بس چی کلا ما آڈیشن ورک کرو بس خالد راجا تو پاس ہے آپ پاس ہو جاؤ پاس آڈیشن لڑ دی جواد صاحب کامران صاحب کو تو غم ہوئی بس ٹک دے خبروں آڈیشن دا پار را گلے ما اللہ دیو بخی جمالی سے وزیر اعظم ہو دیو اخبار مالا راگ ہوئی چی دا پڑھاؤ گا اسی ماں پاکی اخبار پڑھاؤ گا دیوی ما دوی نم سا دے میں قاضی خان پورا نم دے نوی خان ماوی چی لگوم نو بیا پوستو نیم قاضی سر خان اسی میں ہوئی اور خالد راجہ سے بھوئی ہاں یہ اصل ہے یہ صحیح ہے ابھی آیا بندہ نو با دست رالم او واحد زما په خیال خبرونه یو داسې ډپارټمنټ دی چې ما عارف هغه نه دی کړی باقي خوم ټول سره افرین شاه دا مشرانو ته کامران صاحب نو ډاوټ نو ماخلم د بانګي دوه لاخلم د ټولو په مخ کې اخلم چې کچره هغه نه وي کامران صاحب بیا جواد صاحب کدی دوړ نه وي نو هغه ټیم کې عارف قاضی نو پلیٹ فارم هغه جوړ کو انویسٹمنٹ هغه وکړو بیا مال فری هند راکو دشمنان مې بلا پیدا شول پختو ټیک نه ده دا ټیک نه ده دا ټیک نه ده دا ټیک نه ده کامراز به ټاپ نه یې کرےګا پروگرام یې انټری کرےګا واه هغه ما باندې چې سټینډ واغستو ما وی پر مې بس اوس به په هر میدان کې سلام ډیر زیاته دغه شو جی او دا خبره زه کولو ویم دا راجگان چې کم دی دو د پختو په تاریخ کې یو لوی احسان کړی دی چې دا سې چینل راوستو یقینا جی نو ډاوټ زه تاسو ویم شارٹ کوسچن شارٹ جی او یو دو لفظونو کې برابر جواب راکوي وای جی چې په خپل باره کې چرته ګوګل کوي نو څه ګوري کامیډي کامنٹس وای او پس قسم کامنٹس باندې ډیر غوسه درځي یاره جی خلک ډیر وای ته دمې هغه باندې می غوسه راځي خو چې کله تاسو بهر وځي نو هر یو کس د سره تصویر باندې ملاوي کیږي ډیر دم سره ملاوي کیږي اصل کې دا بل سوق دا سی سپک نظر سره قتل دا می خوخ نه دی کبا ته ګوري کبل چا ته ګوري صحیح دا ټیک نه دی صحیح کم وخت کې ساسو ذهن دماغ ښه کار کوي شپې دا سی 12 بجو نه بعد او ریلیکس هم بیا اوکے دا را دوی چې کم انکر اداکار چې دی یا سنگر تاسو په خیال کې سیاست کې پکارو الله دی وبخي طارق عزیز سی پراغلیو زما ډیر زیات غو چیرا پکار داو یارا چی دا ہندوستان کی دا کی گی جی ٹول اداکاران گلوکاران سیاست تتری دی کامیاب دی پاکستان کی انفرچونیٹلی لکہ دا شے نشتا ای وی ٹی چینلز کی کم یو کس تا چتا سو گوری یا دا میڈیا کی سکی دا زیدانہ دے بھائی کیوان حامد راجا نا عاصم قریشی سے خا خا سوری یہ اس کو کاٹ لینا پھر جی عاصم قریشی سے
زکه تا گور مگه آجاز مازی و کنتی نستی زمین بایی که سداس یو فن چکله دت میل آشی رو این تنکرده چی را خدا از دینه میخلاس کی ادوبایی کیو جی او سوری کاتر کی امیل آشی او چیز ایرپورت کیو مجی پاکه کازیه ما آجی او بس کی نو راوڑا کنا یو لس منٹا تیر کڑ بیا ہوئی ابوت کی میں جی آؤس کم بیا پوٹوان موٹوان ویسے بھی چاہ راوڑا رب نڑو میں روڑے سخت ہوں چھو میں خدا یا پاک ادا با سنگا میں خلاص کے کتا سو پا فون مانے سوک تنگ گئی سوک جی نہیں سوک جی ہم دیر زیاد تنگ کڑیو لیکا سوک جی نہیں نو سنگ جواب ورکوائی بیا نا جی آگئی جی کلم فٹر سنگ گئی دا سے کہنا سوک جی تا سو سنگ لکه جی پر تلفون باندې فیمیل سره جی دا ادب والا چې کوم دی ادب پہلا قرینه ہے محبت کے قرینوں میں خزو سره بدتمیزی کول د سړی ته خوان نه ورکي صحیح اداکار یا میڈیا کې نه وینو سب وای ہوٹلنگ انڈسٹری کې ایف اینڈ بی فوڈ اینڈ بیوریجز اوکے کس تاسو ته یو سپر پاور ملاو شي پاکستان کې بسو چینج کوي زجی انصاف چې کوم دی د په هر کول پر درشل باندې راوستو کوشش کوم شو کی دا ایکشن ریئیکشن چکم گیم وی پاگے کے سوک تا سو تا دیر لکا پرفیکٹ کاری فلم انڈسٹری ڈراما انڈسٹری ستا سو سرا کار کون کے گے خواب مونگ سرا جی نن سبا خو مینا شمس شی از ایکشن ریئیکشن کے ایو سرا میں دیدن ڈراما دوزر لوکو نو شی از آئی تھنک پرفیکٹ جینا مخ کی سرا تلیو جی داغی ماشاءاللہ پرفیکشن دیر زیاد ہو مینگ آرٹسٹ پکا مخبر اوڑی رضی آتا غصہ درزی درو پک پلوائی کوشش کوم چی نویم ویم دا نویم چی نویم ویم بس خوچ بل سو گوی بیاد غصہ رضی عموماً تاسو پا چینل کی یا پا عام زمون خلکو کڑی رضی آت کنجوس مشہوری ہے آو نو چی پیسے خرچ کوئی پسا خرچ کوئی اس دا تاسو سوئے لکا چی دا اسی یو پریسپشن دے حالانکہ زدہ سے کنجوس نیم یو دو افیرز دیا گئے بزدہ تھا سورا ملاو کم صحیح وہی عارف بہت لگاتا ہے ہمارے اوپر بھائی ہاں اوکے دیر خوش قسمت ابھی بیچے پاگی عارف قاضی جی دیا گا پہ پیسے خرچ کر یار دا خدا سو زمان بچوں نہ دا پوسو کے نا ڈیفینیٹلی آخو رشتہ دا سے دا خدا رہا تو وہی چی کب خپل زان کسے چینج کا والغواری سب چینج کا وے فیزیکل یا سوچ فیزیکلی پوزا بلے غٹا دا اسے کٹنے کے اسی میں معاورتن دا خبر صحیح فیمیل کی اولنی دری کوالٹیز سے تاسو تا صحیح لگی یار ایلیگنٹ لوک ڈیز زیاد پکار دے کہ تاسو زان لد زندگی کا ہم سفر چوز کوئے ٹھیک شو گا نا ایسے کو جنہیں کہ بس چی سنگی بھی خی کچھ توے لکا لائف پارٹنر جوڑو نو آگی کہ ایلیگنٹ لوک سکم دیا سیاست کے کزے انو کم پارٹی بجوائن کوئے موجود پارٹی نا مسلم لیگ نون ماں انہی دی بھیلی تاسو رو نو خو مسلم لیگ نو نی ٹول پا قائد اعظم محمد علی جناح کی مسلم لیگ خاجے خاجے کور والا سا سو پکم خبر ڈیر تنگی گی پا غصا چو غصا ڈیر زیادتا دا پسندی دا گلوکار خیال محمد او معشوق سلطان صحیح او موجودہ کی رحیم شاہ ڈیر زیاد میں خواہ کزا ہوئے مچے لکا درے تاستو نمونہ درکم نازیہ اقبال شوا لیلا شوا گلپانا شوا نو دی درے وانو کے نازیہ اقبال پا فرسٹ دا او بل کم تاسو ہوئی جی لیلا گلپانا لیلا پا سیکنڈ دا او درے ما خود زنب پی جانا گلپانا خا جی پسند زجی سر او آواز خبر رکو سر او آواز پلیز تکتا سو دا وائی چی لکا دا درے ممکن سر آواز نہیں دا مخ خرسول نوی آواز خرسول ہوئی جی صحیح پخپل اہم تاسو چی دیر خل آواز لرے نو کم سندر زنان لڑی رضیاتا چھے دے لڑکمی نظر شی زوستا لارے تگورم خیال محمد سے ویلی دیئے دراکٹر آزم آزم سے بوالا کلام دیجئے کہ ٹرک ڈرائیور ہوئی نو پخپل ٹرک بس سے جملہ تاسو لکلا محنت کر حسد نہ کر صحیح دریو لوگ خلق نمونہ بالم دریو آنو کی بیسٹ یا فرسٹ سیکنڈ تھرڈ براتا ہوا ہے جی مبارک سیب آیاز خان سیب حنیف الرحمن سیب سو فرسٹ سیکنڈ تھرڈ کوالٹیز پلیز کوالٹیز مبارکیہ میں ڈیر زیاد خواہ دے اوکے از بیسٹ بڑی ایاز خان سے بہ حنیف الرحمن ایاز خان سے بم ڈیر خدے حنیف الرحمن سے بم ڈیر زیاد خدی خدا فرینک لیس چکم اگر فرینک نیس والا لیول دے اگر زما دا مبارک سیب سارا ڈیر زیاد صحیح خدا رہ تو اس ولی چ پروگرام ہم سم اپ کو ارمان ہم پزر لاسٹ کوسچن دے جی دا لاسٹ کوسچن وائی جی چس ارمان ہم پڑھشتا او خاص چ عمر او کم دا ما سرا مشر لوس کڑیو چی
دا ارمان بستا ز پورا کوم زکه چې دینه مخکې ما یو انټرویو ور کړو هغه کې مشر ما ته دا خبره کړې و خو ما مشر لا بیا ریمایند ور نکو مې بي چې هغه نه هیر وی صدا سی وی نو عمره کولو د پاره ما دوه درې پیری ټرای وکړه خو بد نصیب هم ډیر زیات چې زما ویزه و نه شو نو عمره کول غواړم حج کول غواړم د مې ارمان دی موږ به جی صاحب د پاره دعا هم کوو ځکه چې الله تعالی د دې سعادت د پاره هر مسلمان چې دی هغه همیش له خواهش کوي ارمان بي دادا غوي تھینک یو سو مچ ډیر ډیر مننه عارف ډیر ډیر مننه سر ډیر خبرې دا صفات هم شوې ځکه چې عارف قاضی په خپل ځان یو داسې زمونږ د ای بی جی چینلز نتورک یو داسې ویکیپیډیا دا چې څومره چې دی ګوري نو دومره هغه خپل ځان کې یو جبرتیا لري او ډېر لري لري پورې د دې حدونه دي خو زه امید لرم چې نن نه ستوري میلمنو کې بدایا انټرویو دا پروفایل انټرویو تاسو ډېر زیات خوښ شوی او بس دا ګوري او راتون کې ستوري میلمنو کې موږ سره بل سو ګیسټ وي دا به ان شاء الله بیا تاسو ته وایو یو ځل بیا ډېر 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 زیاته مننه جی تاسو او دا تاسو چې سونه ټیم دې دا ډېر زیاته مننه او ډیره مانونه می او ډیره خبرې پاتې دي بیا به ان شاء الله جی کبیا ژوند موقع راکړل نو بیا به هم دا غوي سره یو سیټینګ وکړو خپل خیال ساتي جی موږ د اجازه ترکې لادلا پامان قاضی صاحب څنګه محسوس وای دا ټول کریډټ زیږي دا ای وی ٹی چینلز تا یو داسې پلیټ فارم راغی چې هغه کې زمونږ چې کم هغه هیدن ټیلنټ او چې هغه ښکارا شو نو دا کریډټ زو پیش کوم دا ای وی ٹی خیبر تا کچری ای وی ٹی خیبر نو عارف قاضی نو